بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن ان شاء الله موږ به ډیسکس کوو پروټوسټوم او ډیوټروسټوم. تاسو ته ما په تیر لیکچر کې دا خبر کړو چې موږ به سیلومیټ چې کوم دي سیلومیټ هغه چې بچا کې ټرو باډي کیویټي مطلب د انیملز دس از جانور چې په هغو کې د جسم کې ښه صحیح اوریجنل کیویټي ډډ ځای پکې نو هغه بیا موږ په دوه ګروپونو کې تقسیم یو ته وایي موږ پروټوسټوم او بل ته ډیوټروسټوم. نو دې دواړه موږ کمپیریزن کوو موازنه. نو دا خو به هغه انیملز دي یاد ساتي سیلومیټ بیا شاته کې تاسو لاړ شئ موږ ټرایپوبلاستیک چې کوم انیملز دي مطلب هغه انیملز چې هغو کې درې لیئرز دي په جسم کې درې فردي. نو دې کې موږ ټیک ټاک درې فردي وي لکه فرض کړئ یوه پرده دا ده یوه پرده دا ده او یوه پرده دا ده. نو دې ته موږ د اکټوډرم وایو دې ته میزوډرم وایو دې ته انډوډرم وایو. ټیک ده. نو اوس به موږ چې دې کمپیریزن کوو نو د دې به موږ اولنی کمپیریزن دا دی چې د دې کوم کلیویج دی هغه سپایرل کلیویج دی او د دې ریډیل کلیویج دی. اوس سپایرل او ریډیل پرېږدئ خو دې نه مخکې تاسو کلیویج وپېژنئ چې کلیویج وایي څه ته. کلیویج دې ته وایي لکه فرض کو چې کله د میل سپرم او د فیمیل انډه میلاو شي نو دوی په ریزلټ کې څه جوړېږي تاسو ته پته راغله زایګوټ جوړوي. کلیر. او په دې زایګوټ کې بیا شروع شي سیل ډیویژن لکه فرض کړئ دا یوه خلیه ده نو دې یوې خلیې نه زموږ سره جوړې شوې دا دوه خلیې د دې دوه خلیو نه بیا مزید سیل ډیویژن وشو نو دې نه جوړې شوې زموږ سره چار خلیې. ټیک ده 1 2 3 4 1 2 1 د دې چې بیا مزید سیل ډیویژن مخکې وشي نو زه به ستاسو پوهې دپاره ولیکم چې دې کې 8 خلیې جوړې شوې نو 1 2 3 4 ټیک ده. ها لکه دا زموږ سره ایک دی دا سپرم دی دا میلاو شو زایګوټ دا پکې یو نیوکلس دا بیا سیل ډیویژن وشو د یوې نه دوه جوړې شوې. ټیک ده دا پکې نیوکلس دی د دوه نه بیا دا څلور دا پکې نیوکلس یې پاتې دی. ټیک شوه او په دې نه بیا 8 جوړې شوې. نو داسې به دا روان دي دې نه بیا مطلب د یوې خولې مطلب سپرم او ایک دا خو نه لیدونکي شی نه دي د دې نه بیا مزید غټ جاندار ارګانیزم جوړېږي. نو موږ اوس خو کلیویج وپېژانده چې مطلب په ایمبریو کې یا مطلب زایګوټ نه چې خو دا څه شی جوړېږي دې کوم سیل ډیویژن کې دې ته موږ وایو کلیویج. نو په پروټوسټوم کې به زموږ سره کلیویج څنګه دا سیل ډیویژن به څنګه کېږي دا به زموږ سره سپایرل اوس وپېژنه. د سپایرل مطلب دا دی لکه دا زموږ سره یوه خلیه ده ټیک ده یوه خلیه ده او بله خلیه په دې باندې دا ده ټیک ده داسې او بله خلیه دا ده او بله خلیه داسې دا ده دا د نیوکلس دی دا د نیوکلس دی دا د نیوکلس دی او دا د نیوکلس دی. نو که تاسو په دې کې اوس د دې د نیوکلس تاسو میلاو کړئ نو دې نیوکلس به داسې بالکل پرفیکټ نه دغه نه وي 90 انګل باندې داسې کاږي داسې ټیک ده داسې کاږي داسې به میلاویږي. دا سپایرل دی او په ډیوټروسټوم کې ورته وګورئ په دې کې لکه فرض دا زموږ یوه خلیه ده او دا بله خلیه ده دا د نیوکلس دی او دا نیوکلس دی د دې چې اوس خلیه جوړوي یوه خلیه دا ده دا نیوکلس دی او دې خلیه بله دا ده دا د نیوکلس دی. نو که د دې دا خلیې موږ اوس نیوکلس دی دا نیوکلس موږ میلاو کړو داسې سیده میلاویږي دا نو دس از دغه ته کلیویج ته موږ ریډیل کلیویج وایو بالکل ریډیل ټیک ده او دې ته موږ سپایرل وایو داسې کاږه شان کلیر داسې کاږه شان دا بالکل سیده په منځ باندې دا کرښه بیا راغلی داسې دا خو ریډیل کلیویج او د سپایرل خبره شوه. اوس خبره ده د پروټوسټوم دا کوو چې دې کې کومه دا کلیویج جوړېږي دا کلیویج لکه فرض کړئ یوه خلیه دا ده ټیک ده او په دې کې دا یوه خلیه دا ده یوه دا ده یوه دا ده ټیک شو دا مختلف خلیې دي 4 خلیې به دې شوي او فرض کړئ 4 خلیې زه په دې کې دا جوړوم دا زموږ سره یو زایګوټ نه مخکې سیل ډیویژن کېږي دا خلیې به کېږي. نو لکه زه دا یوه خلیه نه ده دا خلیه زه دلته ما بار راواخیسته دا خلیه ده نو دې چې کوم او دې خلیې ته موږ وایو بلاستومیر څه شی بلاستومیر دې ته بلاستومیر وایو دا هم یو خلیه ده بلاستومیر وایو. نو د دې خلیو مستقبل نه د فیوچر دا معلوم دی معلوم مطلب دا دی چې په فیوچر کې به د دې خلیې نه څه شی جوړېږي دا به دلته کنفرم وي معلوم وي چې فرض کړئ د دې خلیې نه به په فیوچر کې به سکن جوړېږي او د دې نه به په فیوچر کې فرض کړئ سټمک جوړېږي معده او فرض کړئ د دې خلیې نه په فیوچر کې بون جوړېږي هسې مثال ته او دلته کې به دا شی به معلوم وي دا به اینډ ډیټرمینیټ وي د دې چې کومه خلیه به ډیټرمینیټ مطلب دا دی چې په دې کې دا معلوم وي چې دې نه به را روان ژوند کې په مستقبل کې به څه شی جوړېږي د یوې خلیې نه په دې کې چې کوم کلیویج دی په کلیویج کې کومه خلیې دي بلاستومیر ورته وایي نو د دې به فیوچر نه معلوم بس چې څه شی ته جوړ شو مخکې بیا چې کله امبریونیک ډیولپمنټ کېږي
نو هغې پته نه لګي چې څه پرې جوړېږي. نو دا انډیټرمینیټ دی. دا خبره هم اسان ده، کلیر ده. راځئ ګورئ لکه دا زموږ سره دا اکټوډرم دی. دا څوک دی؟ اکټوډرم. اکټوډرم هغه درې لیرونه دا پکې باراني لیر دی. دا اکټوډرم داسې څه ټایم راشي د دې سیل ډیویژن کې دا مخکې چې روان شي دا داسې دنده انپورټ شي، داسې دنده داسې انپورټ شي. ټیک ده چې دا دنده انپورټ شي نو دلته کې دا سوریا غوندې شی جوړ شو که نه، دې سوري ته موږ وایو بلاستوفور. څه شی؟ بلاستوفور. په پروټوسټوم کې به د دې بلاستوفور نه جوړېږي ماوت. څه به دې جوړېږي د دې نه؟ د دې بلاستوفور کې دا کوم سوری چې دا جوړ شو د دې نه به جوړېږي ماوت. په فیوچر کې به د دې سوري نه ماوت جوړېږي. او په دې ډیوټروسټوم کې چې لکه فرض کړه زموږ سره دغه دی اکټوډرم دی او دنده دا اکټوډرم دنده انفولډ شو، دا کم سوری جوړ شو، دا دې موږ بلاستوپور وایو که نه. نو دې بلاستوپور نه به فیوچر کې جوړېږي انس. څه شی؟ انس. کومه چې رډه کې مې چا ځایږي. نو دا خبره خو اسانه شوه. اوس ګورئ دا شی چې کله داسې جوړ شي نو دا بیا یو ټیوب لایک سټرکچر جوړېږي. زه به دا داسې جوړ کړم ټیوب لایک سټرکچر، داسې ټیوب شانتې جوړ شي. ټیک ده. نو فرض کړه که دا د زګې د دې بلاستوپور دی نو بلاستوپور نه ماوت جوړ شو نو د دې اپوزیټ زګې نه به بیا څه جوړېږي؟ انس به جوړېږي. څه به جوړېږي؟ انس. دا خبره اوس یاد ساتئ. او دلته چې لکه فرض کړه دا شکل به بیا بدل شي ټیوب لایک سټرکچر ته، داسې ټیوب به دې جوړ شي. ټیک ده. چې ټیوب ته جوړ شو نو دغه ټیوب لایک سټرکچر کې د بلاستوپور نه څه شی جوړ شو؟ انس. چې انس جوړ شو نو د اپوزیټ چې کوم سایډ دی هغه نه به ماوت جوړېږي. دا خبره پکې لازمي ده. ها دا زموږ سره جوړ شو، لکه دا زموږ سره دی انډوډرم، کلیر. او دا زموږ سره دی انډوډرم. دا اکټوډرم دی، دا انډوډرم دی. نو دریم لیر خو پکې پکار دی که نه؟ کلیر. نو په پروټوسټوم کې به زموږ سره میزوډرم څنګه جوړېږي. نو میزوډرم ته لږ وګورئ. ګورئ تاسو دا سوري پېژنئ که دې سوري ته موږ وایو بلاستوفور. دې ته موږ وایو. نو د دې بلاستوفور نه به دلته کې جوړ شي میزوډرم. دې نه به څه جوړېږي؟ دلته به میزوډرم جوړېږي. دا دې نه میزوډرم جوړ شو. د دې نه به داسې خولې ورو سره ټکېږي او دا میزوډرم به جوړوي. نو مطلب دا دی چې په پروټوسټوم کې به میزوډرم د کوم ځای نه جوړېږي؟ هغه به د بلاستوفور چې کوم لیپس دی، دا سوري دی، د دې سوري دا شونډه دی که نه؟ لیپس. دیز آر کالډ لیپس. څه شی؟ لیپس اف بلاستوفور. نو د دې لیپس نه به میزوډرم یا د منځ هغه لیر به دې نه جوړېږي. دا زموږ دا شی دې جوړ شو. دا د چا نه جنریټ شو؟ چا نه جوړ شو؟ د دې بلاستوفور. دا تور کلر نه تاسو ښکاري که نه؟ دا بلاستوفور دی، د سوري بلاستوفور دی. د بلاستوفور دا د دې لیپس دي، شونډې دي. نو له دې نه به جوړېږي دغه میزوډرم. په دې کې به د میزوډرم نه جوړي، د بلاستوفور د لیپس نه د میزوډرم جوړېږي. دلته کې به داسې نه جوړېږي. دلته کې به جوړېږي د دې انډوډرم چې دا کومه دا لیر دی په دې سور کلر ښکاري، دې نه به داسې جوړېږي. دلته کې داسې پاوچینګ به دې وشي، داسې پاکټ جیب غوندې که شی نه به دې جوړ شي. هغه به دلته کې داسې جوړېږي، داسې سټرکچر به دې جوړ شي یا داسې او بل داسې. دا به داسې ورو بار ته جنریټ کېږي. نو وروسته به دا دې نه ډیټیچ شي. څه به دې شي؟ ډیټیچ. او دا واپس بند. دا دې نه ډیټیچ جدا او دغه به واپس بند شي. کلیر. نو د دې نه به دا فرق مونږ وایو چې په دې کې به میزوډرم د چا نه جوړېږي؟ د دې انډوډرم د دې نه. او دلته کې د چا نه جوړېدو میزوډرم؟ د دې بلاستوفور د دې لیپس نه. دلته د دې ګټ یا انسایډ چې کوم لیر دی، ټیک ده، دا انسایډ چې کوم لیر دی دا نو د دې نه به دا جوړ شي. دا میزوډرم به بیا یو لیر داسې جوړوي. دلته کې به دا میزوډرم بیا داسې لیر جوړوي. د میزوډرم خبره ختم. د میزوډرم څه ته وایي؟ میزوډرم دې ته وایي چې دا زموږ د کومه دریو لیرو والا کوم جاندار دی. نو دا انډوډرم دی، دا اکټوډرم دی او دا میزوډرم دی. دا به څنګه جوړېږي؟ نو هغه فرق تاسو ته واضح شو. په دې کې به د بلاستوپور د دې لیپس نه جوړېږي، د دې نه ده. او په دې کې به د دې انډوډرم د دې لیر نه جوړېږي. دی به داسې پاکټ غوندې جوړېږي. هغه به دې جدا شي. هغه نه به په فیوچر کې به میزوډرم جوړېږي. کلیر. په دې کې چې د ټولو نه امپورټنټ او ضروري خبره ده د سیلوم خبره کوم. سیلوم څه ته وایي؟ سیلوم مطلب هغه ډټ اوریجنل
ټرو کیویټي کنه. نو په پروټوسټوم کې به کیویټي څنګه جوړیږي؟ پروټوسټوم کې به کیویټي دا جوړیږي، دا ستاسو دا میزوډرم جوړ شو، دا میزوډرم دی. دا میزوډرم په منځ مات شي، وبچوي، سپلټ بشي، مات بشي. لکه دا میزوډرم سره بار ته وباسم، دا به داسې په منځ وچوي شي او دې کې دا ډډ ځای پیدا شو. نو زه به دا اوس داسې جوړ کړم، داسې میزوډرم داسې، ټیک ده. دا به داسې دا به موږ ختم کړو. دا زموږ څه شو؟ میزوډرم، ټیک ده. نو دا به د دې سره اټیچ کړو، موږ د دې سره دا اټیچ شو، دا داسې، او پرس دا به دې سره موږ اټیچ کړو داسې. هسې مثال ته یم. نو دلته کې زموږ چې دا کومه سیلوم پاتې شو، دا کومه کیویټي پاتې شو، دا داسې سیلوم. نو دلته کې سیلوم د څه د وجې نه جوړېږي؟ دلته به جوړېږي چې کوم دلته میزوډرم، هغه میزوډرم مات شو، چې مات شو د هغه نه زموږ سره جوړ شو سیلوم جوړ شو، یا هغه ډډ یا هغه کیویټي جوړه شوه. دلته به سیلوم چې سره جوړېږي، دلته به سیلوم د دې ګټ نه جوړېږي، دې ګټ نه به څه جوړېږي؟ سیلوم. دا چې کوم میزوډرم جوړ شوی دی د دې ګټ نه یا د دې انډوډرم نه، نو د دې نه به بیا سیلوم جوړېږي، ټیک ده. دا سیلوم به داسې جوړېږي. خبره اسانه ده، ټیک ده. دې نه به دا جوړېږي. نو په دې کې فرض دا زموږ دا سیلوم شو، صحیح ده. نو دا ډیفرنس شو د پروټوسټوم او د ډیوټروسټوم په منځ کې. دا خو د سیلومیټ دوه قسمه دي، پروټوسټوم او ډیوټروسټوم. د هغې دا کمپیریزن شو. د دې مثالونه اوس وایو چې په دې کې څوک راځي. نو په پروټوسټوم کې زموږ سره پایلم نیماټوډا، پایلم اینلیډا، پایلم مولوسکا او پایلم اتروپوډ دا پکې راځي. او په ډیوټروسټوم کې زموږ سره ایکنوډرمیټ او کورډیټس دا پکې راځي. نو امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي. انشاءالله بیا ملاقات کیږي. تھینک یو. الله حافظ.